صفة الصلاة. دمونس طريقة. قبل أن يدخل في الصلاة يأتي بشروط الصلاة. مخ كده دينا دمونس كده داخل شو دمونس شرطونا بايد راوله. يستحب أن يصلي إلى سترة. مستحب ذاته سترة مخامخ منزوشي. النظر يكون دائما موضع السجود. نظر بايد السجدة بزي بانديوي. يجعل الرجلين على استقامة البدن. خبل خبي بعد خبل بدن استقامات مطابق دي. تكبير په دې طریقه باندې کوي چې ګوتې به یو بل سره لګولې نږدې وي او یا دلته الله اکبر الله اکبر به ووایي ثم يضع وضع هكذا بیا به په دې طریقه باندې لاسونه نیت وتړي او يقبض هكذا قبض او یا به داسې قبضه ونیسي يستحب له ان يقرا دعاء الاستفتاح دعاء الاستفتاح ویل ورله مستحب دي يستعيذ يبسمل يقرا الفاتحه اعوذ بالله بسم الله او سوره الفاتحه به وي نعم ثم يؤمن امين بیا به امين وي يستحب له مستحب ده یو آیت یا دینه ډیر یا یو صورت پکې وای ثم يكبر الله اكبر بیا به تکبیر کوي او په دې طریقه به رکوع ته ځي يجعل الظهر على استقامه واحده ملا به په خپل استقامت باندې سیده پرې دي لا يثني المرفقين لا يثني هنا مټي چې کوم دی هغه باندې راوباسي يقول سبحان ربي العظيم مره واحده وجوبا سبحان ربي العظيم یو ځل ویل واجب دي ويستحب ان يزيد بما ورد او د دینه رستو چې ډېر یا نورې وارد شوې دعاګانې وایي مستحب دي ثم بين الركوع ومجرد يبدا يرفع يقول سمع الله لمن حمده ما رفع اليدين څنګه چې پاسېدو اراده وکړي نو سمع الله لمن حمده به وایي لاسونه چتولو سره سمع الله لمن حمده په دې طریقه باندې کله چې په استقامت سره سیده ودرېده نو بیا به ربنا لك الحمد وایي ثم الله اکبر يا اسجد بیا به تکبیر کوي سجدې ته به ځي لا سورة با پتاق طریقه با نگدی و خبه با پس بکا باندی وی خبه و چطا ولده حرام دی سجده کی یا ای وقت پا ببلا ما نکی خودل ندی بکار او یا خپل مطی جا کم دی اغز مکی سر لگا ول ندی بکار او یا خپل زنگنون سر او لگی سبحان ربی الاعلا بوی بیا با تکبیر کی او کینی با په دغه طریقه باندې به جلسه کوي کچرته په تشهد کې ډېر کچرته مونږ کې یو نه ډېر تشهد او اخري تشهد کې به تورک کوي په دغه طریقه په دې طریقه باندې کې نه اصل مانه دي او یا په دې طریقه باندې مانه دي تشهد به وای خپل ګوته باندې به اشاره کوي خی طرف تو گس طرف تو السلام علیکم و رحمت الله و اخبل سر بس سر با اڑی سلام گرزا ولو که سر کت پور تا کول دانی دی پکار او یا لاسونا خوزا ول ندی پکار او یا ده سلام با وقت که ده سر سر اخبالی اوگی هم مکمل تاوی السلام يكون فقط بالراس سلام بس صرف ده سر گرزا ولو سرائی اذا انتهى من الصلاة الصلوات المفروض الخمس بعدها يسبح التسبيح الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم والله اعلم ده فرض منزلنا ورست تكلمون ختم شي تسبيحات دي كم ده رسول الله صلى الله عليه وسلم نواردي وارد